خیبر پختونخوا سرخار پیښور کې خبری غونډې ته د وینا په وخت د خیبر ایجنسی د خیبر یونین مشرانو وویل چې د خیبر ایجنسی پولیټیکل انتظامیه د تحریک متاثرینو چیرمین صحبت خان افریدی بغیر د سو جرم او ګنا نیولې او په زندان کې اچولې دي. تحریک متاثرین چیرمین او صحبت افریدی هغه پولیټیکل انتظامیه په ناروا جرمونو کې نیولې دي. نو مونږ دا غواړو چې صحبت افریدی دی په 40 غنټې کې د ننه درنه ا د خلاص کړی شي او که خلاص نکړي شو نو مونږ چې کم د افغانستان او د پاکستان ترمنځ لویه شاهراه ده هغه به بندوو. مونږ به بوک هړتال کوو, مونږ به ګورنر هاوس له درنه ورکوو او مونږ به یو داسې در نه پرېږدو چېرته چې زمونږ فریاد اورېدل شي. هغوی وویل چې د خیبر ایجنسۍ باډي ولس د تیرو 100 کلونو راسې د ترهګرۍ او فوجي اپریشن له وجې سخت ځپلې شوي او د پولیټیکل انتظامیې فرض جوړېږي چې هغوی ته پوست پوښتنه او هغوی سره هر قسمه مرسته امداد وکړي. ولې د دې برعکس پولیټیکل انتظامیه صحبت خان افریدی د دې لپاره گرفتار کړو چې د متاثرینو لپاره راغلي فنډونه نه خپل جیبونه ډک کړي. لکه موږ دا ویو چې د پولیټیکل ایجنټ سره موږ ظلم څه کړی دی. ظلم هم صرف دا کړی چې صرف دومره موږ یو یو لکه نورو توصیلونو ولا نشي ویلی بوړی ولا دا ویي چې دا په کروڑونو روپو دا سیټ خرڅېږي تا اربونه روپۍ پراپرټي جوړاوي. نو لږ لږ پکې دغو خلکو لاندې خپله حساب ورکو چې کم هاکر چې کم ډونر پیسې لګي که نه موږ ویو چې صرف هغه دی روکوي پولیټیکل نه موږ پیسې هم نه غواړو. بل لکه موږ چې کمه مسله وي هر څومره ګوره د مړیو مسالې هم روغلی خو د پولیټیکل ایجنټ له چې موږ چیټ ورولګو دا موږ سره ځوان نه مېلووي. د خیبر یونین مشرانو نه علاوه د خیبر سټوډنټس صدر هم په موجوده پولیټیکل ایجنټ سخت ټکونه وکړل او ویویل چې هغوی د خیبر ایجنسۍ د اولس نه علاوه د طالبانو سره هم ډېره بده رویه ساتلې او تر اوسه پورې د طالبانو ستونزو او کشالو حل کولو لپاره هیڅ قسم ګامونه نه دي پورته کړي. د پولیټیکل ایجنټ د سټوډنټ سره کومه رویه ده؟ ایجوکیشن حواله سره د سره رویه ده. ایجوکیشن حواله سره د هیڅ کردار نشته. اگر چې موږ له فاټه لا خصوصا ډیر فنډونه ایجوکیشن د پوره ارتي ځکه چې موږ پسمان دی خو اوسه پیرې چې کم د موږ تعلیمي ادارې کالجونه سکولونه هسپتالونه او کم چې موږ د انګریز دور نه کم سکالرشپ روسی چې هغه 2450 دی. موجوده گورنر انجینیر شوکت الله د 5000 لون کړی دی. هغه 2450 خو خود نشته چې د 2450 هم د پولیټیکل ایجنټ باندې کړی دی. د خیبر یونین مشرانو او طالبانو حکومت ته دړه ورکړه. کچری د تحریک متاثرینو چیرمن صحبت خان افریدی زر تر زر خوشی نکړی شو او موجوده پولیټیکل ایجنټ متحرزیب د خپل څوکۍ نه لرې نکړی شو نو هغوی به د پرامنه احتجاج په ځای پرتشدد مظاهرو لاس پوری. گل حیان باجوڑے, خیبر نیوز, پیخور.